هسې نه تور واخلم پیغور واخلم، هسې نه تور واخلم پیغور واخلم، اوس که د ستا کلي کې کور واخلم. او ته دا ساړه ساړه خویونه کوه، ته دا ساړه ساړه خویونه کوه، جانانه پرېږده چې زه اور واخلم. او تا مانه هر یو شی په زور واخیستو، تا مانه هر یو شی په زور واخیستو، زه تانه کوم یو شی په زور واخلم. سلامونه، نیکې هیلې او ډېر زیات احترامات مې ومنئ ملګرو. ارشدنادان یم د خپلې ادبي پاڼې د خیال مازدیګر سره د یو نوي پروګرام چې نن خپل پروګرام راوړی د مکوړو کلي ته. نادر خټک سره مو خپله مرکه را جوړه کړې ده، هغه نه به ښایسته ښایسته شعرونه ریکارډ کوو، غزلې به اورو، خبرې به ورسره کوو. نو راځئ ملګرو چې نادر خټک صاحب ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایو. نادر خټک صاحب تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایو. ډېره مننه ارشد ورور، زه تاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو دومره لاند ټیم کې موږ ته ټیم وبسلو. پیج ټولو ملګرو ته سلامونه او مسافرو ته ټول مسافرو ته سلام وایم. ډېره مننه نادر ورور. نادر ورور چې لږ دا راته کې چې تاسو ژوند څرنګه تېرېږي او څه مصروفیات مو دي ژوند کې؟ ژوند خو مو الحمدلله ښه تېرېږي او داسې مصروفیات خو داسې خاص شته نه، بس دغه کام ټیم د شپې سبا کوو. نادر ورور نن د موږ مینهوالو دپاره څه راوړي دي، څه به موږ مینهوالو سره وړاندې کوئ؟ بس زه به تاسو ته یو غزل نه مخکې څو شعرونه غزل والا بیا یو غزل څو شعرونه دي چې یاره را دې کړلو غم په پنډو پنډو، یاره را دې کړلو، یاره را دې کړلو غم په پنډو پنډو، تویوم در پسې نم په پنډو پنډو. زبردست. او بې وصاله مې زخمي زړه نه روغېږي، بې وصاله مې زخمي زړه نه روغېږي، که پرې ولګي مرهم په پنډو پنډو. او زه نادر یې وړمه تل ستا په الفت کې، زه نادر یې وړمه تل ستا په الفت کې، پیغورونه د عالم په پنډو پنډو. زبردست زبردست. بل غزل ده چې زړه مې ستا د هر یو غم سره مانوس شو، زړه مې ستا د هر یو غم سره مانوس شو، پټ خوشحال دی په ظاهره که مایوس شو. زړه مې ستا د هر یو غم سره مانوس شو، پټ خوشحال دی په ظاهره که مایوس شو. او چې مې څنګ کې وې اشنا پروا مې نه وه، چې مې څنګ کې وې اشنا پروا مې نه وه، خو چې لاړې راته قدر دې محسوس شو. چې مې څنګ کې وې اشنا پروا مې نه وه، خو چې لاړې راته قدر دې محسوس شو. شعر ده چې ستا وفا ته کړم سلام چې بیل یې نه کړې، ستا وفا ته کړم سلام چې بیل یې نه کړې، که هر څو د رقیبانو جوړ جلوس شو. ستا وفا ته کړم سلام چې بیل یې نه کړې، که هر څو د رقیبانو جوړ جلوس شو. او څه نری دی د سپین مخ په کتاب پروت دی، څه نری دی د سپین مخ په کتاب پروت دی، تور پیکی دی لکه پاڼی د طاووس شو. څه نری دی د سپین مخ په کتاب پروت دی، تور پیکی دی لکه پاڼی د طاووس شو. د خلاصو امید دی نه کوي هیڅکله، د خلاصو امید دی نه کوي هیڅکله، که په جال د تورو زلفو دی محبوس شو. او چې نادر یې تل رڼا ته غزل لیکم، چې نادر یې تل رڼا ته غزل لیکم، یاره ستا حسن په مثل د فانوس شو. زبردست یار زبردست. ډېر اعلی کلام وکوي، دا کلام ما ډېر زیات خوښ ده او زه دلته حیران یم چې دا کلام تاسو لیکلی څرنګه ده. ډېر زیات زبردست، ډېر اعلی کلام. نادر خټک نور به څه وورو درنه؟ یو به بل غزل ملګرو ته ډالۍ کو چې عشق ستا د لاسه ډېر په زړه غمجن یم، عشق ستا د لاسه، عشق ستا د لاسه ډېر په زړه غمجن یم، د پتنګ په شان ستی په ټول بدن یم. عشق ستا د لاسه ډېر په زړه غمجن یم، د پتنګ په شان ستی په ټول بدن یم. او څو کیسه او څو کیسه ارمان کې اوسي، څو کیسه او څو کیسه ارمان کې اوسي، ارزومن زه د یار سترګو د دیدن یم. څو کیسه او څو کیسه ارمان کې اوسي، ارزومن زه د یار سترګو د دیدن یم. یاره دا خو ستا د مینې برکت ته، یاره دا خو ستا د مینې برکت ته، چې د لمر په شان ښکاره په ټول وطن یم. یاره دا خو ستا د مینې برکت ته، چې د لمر په شان ښکاره په ټول وطن یم. زه به ځان سنگار کا د نظره مه یارېږه، ځان سنگار کا د نظره مه یارېږه، زه به ځان درته لوګی کړم اسفند یم. ځان سنگار کا د نظره مه یارېږه او زه به ځان درته لوګی کړم اسفند یم. شعر ده چې
چې په هر ځای صفت کیږي ملګرو چې په هر ځای صفت کیږي ملګرو زه په داسې نازولي مخ مین یم چې په هر ځای صفت کیږي ملګرو زه په داسې نازولي مخ مین یم په نصیب مې لا اله الا الله کې په نصیب مې لا اله الا الله کې خدایا کله چې نادر په ځن کدن یم. زبردست وکړئ، ډېر زبردست کلمونه، ډېره زیاته مننه نادر ورته، ډېره چې دومره موږ ته ټایم وایستو راغلی او موږ ملګرو سره دومره ښایسته غزلې شعر کړي، ډېره زیاته مننه. او ډېره زیاته مننه مینوالو ستاسو هم دا نادر خټک چې تاسو ته خپل کلمونه ډالۍ کړو، ډېره زیاته مننه. چې چیرته وئ ښاد او باد اوسئ، خوشحاله اوسئ او خپل ژوند ته تار و تازه اوسئ. مینوال د بل پروګرام په انتظار کې اوسئ. والسلام.